سر زمین شاد باد، کشور حسین شاد باد، تم نشان عزم عالی شان، ارد پاکستان مرکز یقین شاد باد، سایه خدای ذوالجلال. نیوی کی خطا ڈیوٹی کڑی وا چټک سلام پر سلوټو نیوی دا اترازی ون لک سوزم بابا لک زردو میلا ټنګ شوی خا ریلیپټمنټ لیپټن کمانډر جاوید زمادا، یقین رکھتا ہوں کہ میرے پاس لیپٹنٹ کمانڈر خالد جاوید، ان کو اچیومنٹ یا ان کی پروٹیکشن ہمارا ایمان کا صداقت تھا. انگلش کی اور تم ہوا ہے قدر زیادہ، اٹ واز مائی گریسفل اچیومنٹ ٹو دا آرڈر اینڈ ہی بی کیپٹ انڈر دا اینی ڈینجرس ٹو فائنڈ سڈنلی ان دا بدر انٹیریئر بدرگا بدر. تیئیس مارچ پہا والا سرا ہر محبی وطن دبارا یودوال پاس استا سرا شریک اور واڑم و اے دا زما وطن دے، اے دا زما وطن دے، دامی دا ڈیرو خوشحالی ودا خکلا وطن دے، تو ہم ور تو گورا چستر گیری مڑیشی، تو ہم ور تو گورا چستر گیری مڑیشی، دا حیا سادر کی پٹ زما زیبا وطن دے، اے دا زما وطن دے. دا پاکستان او دا تیئیس مارچ پہا والا سرا دا خپل ټولو ګرانو ګدونکو او پښتنو او د پاکستان د هر جبی سره تعلق لرونکو لپاره دا امن او د مینې ډک پیغامونه، سلامونه او نیګې هیلې د دې ملک لپاره زمونږ ټولو مشرانو د خپل سرونو قربانۍ ورکړي، او دا دومره مونږ په اسانه باندې مونږ ته دا دې میراو شوي او مونږ ټولو لپاره کار ده.